کورنیو چارو وزارت په زرګونه میله وسلې ته د یک پروګرام ته وسپارلې. په نوموړي ریاست کې چارواکو خوښي څرګنده کړه چې د دې شمېر وسلو راټولول به په کابل کې د جرمونو او ناامنیو کچه راټیټه کړي. د تېرې اونۍ په ترڅ کې د نوموړي وزارت د تروریزم سره د مبارزې ریاست په دې بریالی شو چې په کابل کې له یو شمېر خصوصي امنیتي شرکتونو او غیر قانوني وسلوالو ډلو څخه څلور اتیا میله وسلې راټولې کړي. په تعداد 84 میله اصلی کې مو از نزد افراد مسلح غیر قانون د شهر کابل بعضی از کمپنی هایی که سالار راجستر نبوده و یا فعالیت رسمی نداشته ما جمع‌آوری کردیم و امروز رسمن مایی را به برنامه دایاک تسلیم میدیم. لگاونده یو هیوادونو چخه تا بیاد زل لپاره دا دبرو واردول او سادرول دا دبرو دا بای پلوڑوالی که یاو دا امده ترینو مسئلو چخش میرل کیگی. اوس مهال په هیواد کې د ډبرو د برش او پالش کولو د سلو څخه زیاتې کارخانې شتون لري، خو دا شرکتونه په ټیټه بیه او لوړ کیفیت د پاکستان څخه له واردو شوو ډبرو سره سیالي نشي کولای. د مرمر ډبرو د صنعتي اتحادیې د منځته راتګ سره سم اوس د مرمر ډبرو صنعت کوونکي غواړي چې هغې ته د دوهم ځل لپاره نظم ور وبخښي. نوموړې اداره چې د امریکا د پرمختیایي ادارې په ملاتړ تاسیس شوې ټاکل شوې ده چې د دې څانګې صنعت کوونکي به د خپلو کارونو د لوړاوي لپاره د ښو لارو چارو هڅه وکړي. کلکتیو صنعتي تحت نام اتحادیه صنایع مرمر افغانستان تشکیل و ایجاد گردد تا از یک طرف کارها و امور پراکنده این صنعت با ارزش انسجام و شکل منظم با مشکلات عدیده صنعتگران حل و فصل شده. د مخابرات او ټکنالوژي وزارت چارواکي وایي چې د انټرنیټي خدمتونو پراختیا د نوموړي وزارت د لومړنیو کارونو څخه شمیرل کیږي. دا خدمتونه اوس مهال د هیواد په یو شمېر ښارونو او ولایتونو کې د مخابراتي شرکتونو لخوا وړاندې کیږي. اوس مهال د هیواد په یو شمېر دولتي او خصوصي ادارو کې انټرنیټ ته لاسرسی په نوموړو ادارو کې زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي دي. یگانه هدفی که تطبیق از این پروژه ها و سرمایه گذاری هایی که عملی شد در تعداد از ولایات و ادامه داره رساندن خدمات بهتر و بیشتر مخابراتی برای هموطنان ما در تمام افغانستان است. ولسی جرگی تا دولت در وړاندیز شوی و وزیرانو در کاری تګلارو د توضیح لړۍ تر اوسه هم دوام لري. د ولسی جرګې په غونډه کې د مالی او لوړو زده کړو وړاندیز شویو وزیرانو د استازو پوښتنو ته ځوابونه وویل. په دې غونډه کې د مالی وړاندیز شوي وزیر اعتراف وکړ چې په اړوند دستګاوو کې د فساد شتون نوموړی وزارت له زورجاتي سره مخامخ کوي. کاندید وزیری که در اینجا معرفی میشه باید خلاصه سوانه فوتوکاپی اسناد تابعیت اسناد تحصیلی ارزیابی شده باید برای ما داده شد. در اینجا ننوشته که اسناد تحصیلی ارزیابی شده او وقتی گذاشتن صندوق برای ما بود. د نړیوال انسان دوستۍ څو مرسته کوونکو سازمانونو د نړیوالو هیوادونو له چارواکو څخه د غزې محاصرې ته د پلټکي په نه ایښودلو باندې نیوکه وکړه. په غزه باندې د اسرایلي رژیم د تیر کال له برید څخه وروسته چې په پایله کې 1400 فلسطینیان ووژل شول، یاد شوي رژیم غزه محاصره کړه او په دې وروستیو کې دا محاصره ګړندۍ کړه چې له امله یې خلک نشي کولای چې لازم توکي د خپلو ویجاړ شوو کورونو د رغونې په موخه غزې ته ولیږدوي. د مکسیکو خبری رسنی وایي چې د نوموړي هیواد په شمالي سیمه کې تیره ورځ د امنیتي ځواکونو او د مخدره توکو قاچاق کوونکو ترمنځ پور لګېدنه کې درویشت تنو خپل ژوند له لاسه ورکړ چې ډیری قربانیان یې بېګناه او ملکي وګړي وو. په مرکز فلیپین کې د مایون د اورغورځونکو غرونو څخه د لاوا موادو په بهرېدو سره د نوي بړاس اندېښنې رامنځته شوي دي. کارپوهانو د دغه موادو کم اندازه راوتل هم اندېښمنه بللې ده. وایي چې د دې مسئلې احتمال شتون لري چې د مایون اورغورځونه به سل په سلو کې امکان لري چې د روان میلادي کال د پای ته رسېدو څخه مخکې ډېر ژر به خپل بړاسونه پیل کړي.